अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू पख्तून टेक नन दा वीडियो د पेपाल अकाउंट په पाकिستان کې راغولو مبارک ده نو ویډیو پوره وګورئ او ویډیو سکیپ کوئ مې تاسو په اسانه پوه شئ د ویډیو په اخر کې د سکیورټي مبارک څه ټیپس او ټریکس دي نو هغه به خامخا وګورئ او که چېرې تاسو د انلاین ارنینګ شوقیان یې د دې ویډیو نه بعد به تاسو ته یو آی په بټن باندې د دې مبارک ویډیو میلاو شي نو هغه هم ضرور وګورئ که تاسو په چینل نوی یې یا تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ نو چینل سبسکرایب کړئ او د بیل دا بټن ورسره هم ووهئ چې د ټولو نه اول زموږ د ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته درځي. راځئ چې ویډیو سٹارټ کړو. د ټول نه اول به تاسو اوپن کړئ ګوګل کروم او په ګوګل کروم کې به سرچ کړئ پیپال ملیشیا او بیا به یې انټر کړئ. تاسو چې په ګوګل کې د ټول نه کوم اولنی ویب سایټ راشي تاسو په دې باندې رائټ کلیک کړئ او انټر به یې کړئ. کله چې دا ویب سایټ کولاو شي نو تاسو ته په دې کې د ساین اپ یو بټن ښکاري نو تاسو په دې باندې کلیک کړئ. د ساین اپ ته کلیک کول نه بعد به تاسو په سکرین باندې وینئ چې جاین پیپال ټوډے فار فری. په دې پیج باندې به تاسو ته دوه اپشن راځي چې تاسو څه قسم اکاونټ رغول غواړئ پرسنل یا د بزنس لپاره. نو تاسو به د بزنس والا کلیک کړئ او د کلیک کول نه بعد بیا دا نیکسټ کړئ. د دې نه بعد به تاسو ته په نیکسټ پیج باندې راشي چې تاسو کوم بزنس سلیکټ کړئ د هغې نه تاسو پیسې ریسیو کوئ د هغې ستاسو نه منتلي انکم څومره راځي نو تاسو به په هغې کې انکم ورکړئ او بیا به یې انټر کړئ. دا به څه ټایم ولري نو دې لپاره به تاسو لږ انتظار کوئ. کله چې دا پروسس کمپلیټ شي نو بیا به تاسو نه ایمیل غواړي نو تاسو به پکې خپل ایمیل ورکوئ. خو هغه ایمیل تاسو ورکوئ چې کوم تاسو ډایل چک کوئ. بیا به د دې نه بعد تاسو پاسورډ انټر کړئ. په پاسورډ ښه سټرانګ پاسورډ انټر کوئ ځکه چې د ویک پاسورډ سره د اکاونټ ته هیک کېدو خطر وي. د دې نه بعد به بیا تاسو خپل بزنس فرست نیم او لاست نیم ورکوئ. خو زه تاسو ته دا وایم چې تاسو خپل اوریجنل نیم چې کوم دی هغه ورکوئ. بیا به د بزنس ډیټیل تاسو ورکوئ. د دې نه بعد به بیا تاسو نه فون غواړئ نو تاسو خپل فون نمبر ورکوئ. د فون نمبر اول به تاسو د ملیشیا نه چینج کړئ پاکستان ته. د دې نه بعد چې کوم دا لاندې باکسز دي نو په دې کې به تاسو نه تاسو میلینګ ایډرس مطلب تاسو ویلیج سټي او پوسټل کوډ غواړئ نو هغه پکې انټر کړئ او سټیټ پکې غواړئ نو سټیټ پکې تاسو انټر کړئ او کنټینیو وکړئ. د دې نه بعد په نیکسټ پیج کې تاسو خپل بزنس ډیسکرایب کوئ چې تاسو څنګه بزنس کوئ نو تاسو په دې کې انټر کړئ چې انډیویډوال کوئ یوازې چېرته یې او کمپنۍ چې هغې به پکې انټر کړئ. اوس په تاسو ته یو بل پیج راشي ټیل مور اباوټ یو په دې کې به تاسو ډیټ اف برث انټر کړئ. د دې نه بعد به تاسو بیا د دې نه بعد به تاسو د ملیشین کوم نیشنلټي دا به چینج کړئ پاکستان ته. بیا به تاسو خپل د پاسپورټ یا د آی ډي کارت نمبر انټر کړئ. د دې وروسته بیا تاسو د هوم ایډرس غواړئ نو زما چې کوم د بزنس ایډرس هغه هوم ایډرس هم دی نو هغه انټر کړو. که تاسو چینج کوئ نو چینج کولی شئ او دا ستاسو د پیپال اکاونټ راشو دا اوس تاسو یوز کولی شئ. د سکیورټي باره کې ټیپس دا دي چې تاسو همیشه د ګوګل کوم سجسټډ پاسورډ دی هغه یوز کوئ او پاسورډ همیشه سیو کوئ ځکه چې که ستاسو چېرته پاسورډ هیر شي نو هغه به تاسو بیا ریکور کولی شئ. که ویډیو انفارمیټیو وي نو ویډیو لایک او د ملګرو سره هم شیر کړئ چې موږ ته پیدا هم وشي. او که تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ یا په چینل نه وي نو چینل هم سبسکرایب کړئ. تھینکس فار واچینګ.